بسم الله الرحمن الرحيم. سلامونه، هیله ده چې په خو اوسئ، صحتمند اوسئ، روغتیا او سلامتیا په هیله مو. دا خوراکي به تاسې وړاندې لیدلی وي، دیارلس کلنه ده، پلار شهید شو او د مور پوښتنه زه نشم کولی چې مور څه شوه. بیا به دوی ته شاید دردونکې وي، بیا ویل به یې نه وي لازم. خو خلاصې دا چې دغه ماشوم مکان، دغه ورور، دغه دوه خویندې، نور د کوم ورونه خویندې دي؟ یوه دا خور ده، یوه دغه ورور دی، یوه زما او بله خور ما ده، پس ترور ښه. نو دا پاتې شول دغې خوراکۍ ته چې د خپل عمر دیارلس کاله ده، یعنی خپله ماشومه ده. دې ته پر دې وخت کې ده هم د مور مسؤلیت ادا کول، هم د پلار مسؤلیت ادا کول خورا سخت دي. دا یو معلومداره خبره ده. خوراکۍ ښه یې؟ وخت ښه تېرېږي. دا څومره وخت چې مونږ درسره کومک کوو، کومه ته لږه ګزاره ده ورباندې روانه یې؟ کوم تغییرات ستا په ژوند کې راوستل خورې؟ دا خفه ده، دا خفه ده. زه نه غواړم دغې خوراکۍ سره به خبرې وکړم. ته څنګه یې خوراکۍ؟ خفه یې که هسې خاندې؟ ښه. دوی هغه ماشومان دي چې دوی څه نشي ویلی، دوی تاثیر لاندې راځي. هغه د ژوند کوم حالت چې دی، هغه یو معلومدار حالت دی. د دوی کوټه هم دا یوه کوټه ده، په همدې کوټه کې هم اوړی تېروي هم ژمی. او د بخاري لرګي ورته د کومه کوئ؟ هغه باغو ته پاڼې راټولوي هره ورځ ځې؟ او که کله بیا مکتبې، بیا څنګه کېږي لرګي؟ داسې کوم ورځ به راغلی چې هېڅ کاغذ نه یې پیدا شوی؟ بیا هم داسې کوټه یخه پاتې، پردې او شیان هم نه دي منظم کړی. دا چت خو نه څڅېږي کله چې ډېر باران وشي؟ کله کله څڅېږي. نو دا یو معلومداره خبره، دغې خوراکۍ ته دا ټول مسؤلیت را تر غاړه دی، او دې ته به ډېره سخت دی. دا چې دا یا تاثیر لاندې راځي یا خفه ده، که زه ورنه بعضې پوښتنې کوم، نو معلومداره ده چې دا یې جواب نه شي ورکولی. خو خلاصې دا چې خدای دې ورته مریض نه پیدا کوي، خدای دې پرې سخته نه راولي، ځکه دې خور ته به ډېره سخت دی چې دا بیا په شپه کې دغه دا د مشر ورور دی، دغه درې خویندې همدغې ته ناست دی په حساب چې دا به خدای را لوی کړي، دا به سبق ووایي، او بیا به ژوند را جوړ شي انشاءالله. لږه مرسته ده، دا ورته سپارو. زه د دغې خوراکۍ د ډاډ دپاره ووایم چې تر څو پورې زموږ وسه یې، موږ هره میاشت راغلي راځو به. دوی د هېڅ تشویش نه کوي، د هېڅ څه تشویش نه کوي، نه د مریضۍ تشویش کوي، نه د بل نه د بل. زموږ چې هر څه د وسه یې، موږ د دوی داسې لکه خدمتګاران، لکه د دوی وروڼه، لکه د دوی کاکاګان، دغسې موږ خدمت کوي. دوی دې نه خفه اوسي، نه د زړه اوبه کوي. هر ضرورت هم چې خوراکۍ، تاسې ډېر په ډاډه زړه موږ ته وخت نا وخته ویلی شئ. صحیح ده، غاړه بنده که نه به یې وایي. دا پیسې یې ورته تسلیم کړه. دا زر، دوه زره، درې زره، څلور زره، پنځه زره، شپږ زره، اووه زره، اووه زره او سل، اووه زره او دوه سوه، اووه زره او درې سوه. په دې باندې به خوراکۍ دغې ورورک ته ښایسته کالي هم وکړي، کورتۍ به هم ورته واخلې، ته به ځان ته خوراکۍ ډبل صادر واخلې، جرابې به واخلې، بوټان به واخلې. د دې تشویش به نه کوئ چې دا خو به خلاصې شي یا د میاشتې اخیرې پورې به ورسېږي، یا نه. په ارامه یې مصرف کوي چې بیا هم هر ضرورت و فقط یوه ول راته راولېږي، زه خدمت کوم. صحیح دی خوراکۍ، هغه د چا چې دي هغې ته سره دعاګانې کوئ. خدای مل شي، خدای په امان. امین کې موږ او تاسو ټول غریبان یو، هیڅوک د بل چا نه لوړ نه دی، هیڅوک د چا نه. تاسې زموږ خویندې یاستئ، دا ستاسې په موږ حق دی، هر وخت هم په موږ حق دی، یو ورور غوندې به په موږ غږ کوئ. خدای مل شي، خدای په امان.